السلام علیکم د ازادي رادیو د نړیوال خبرونو سره رسوان مراد وړاندې کوم. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر د پاکستان د پوز له مشر سره وکتل. جان کری او جنرال راحیل شریف په واشنگټن کې د بهرنیو چارو په وزارت کې له یو بل سره خبرې وکړې. تر اوسه پورې د جان کری او راحیل شریف ترمنځ د شو خبرو جزئیات نه دي خبره شوي. د پاکستان د پوز مشر تر دې مخکې له امریکایي پوزي مقاماتو سره هم خبرې وکړې او د پاکستان له پوز سره د امریکا د کانګرس د میلیونونو ډالرو د مرستو د دوام غوښتنه وکړه. د سوریې د بشري حقونو د څارنې ډله وایي په تېرو دوه ورځو کې له ترکیې سره پر پوله په کوبانی ښار کې د اسلامي دولت لسګونه وسلوال وشل شوي دي. دا ډله چې مرکز یې په لندن کې دی وایي د اسلامي دولت لږ تر لږه 50 وسلوال د نړیوال ائتلاف په هوایي بریدونو کې د کوردي ملیشو سره په جګړو او په خپلو ځانوژونکو حملو کې وشل شوي دي. دغه راز رپورټونه وایي چې د امریکا په مشرۍ نړیوال ائتلاف د سوریې په رقه ښار کې هم د اسلامي دولت پر وسلوالو بمباري کړې ده. د اسلامي دولت وسلوالو تیر کال رقه ښار ونیو او دا سیمه په سوریه کې د خپلو فعالیتونو د مرکز په توګه اعلان کړه. او د هانګ کانګ پولیسو نن څلوېښت تنه غیر قانوني حکومت ضد مظاهره چیان ونیول. تېره شپه سلګونو ډیموکراسي پلو مظاهره چیانو هڅه وکړه چې هانګ کانګ د اجرایوي رئیس او د نورو حکومتي چارواکو د کار مخه ونیسي. په دې ترڅ کې د پولیسو او مظاهره چیانو ترمنځ شخړه وشوه چې څلور پولیسان پکې ژوبل شول. مظاهره کوونکو غواړي د 2020 کال د پارلمان لپاره خپل استازي وټاکي، خو د چین حکومت بیا د هغوی د غوښتنه نه مني. دا د نړۍ څو مهم خبرونه. د دې او نور خبرونو د لیدلو لپاره د ازادي رادیو پاڼه ازادي رادیو ډاٹ کام وګورئ. تر بیا مو پله سپارم. ازادي رادیو هر سهار له 8 بجو ټوله ورځ تر 8 بجو په منځنۍ صفه 2 شپږ نوي او اف ام 3.5.